बिल्कुल कथन को अलहमदिल्ला अमीर साहब बोला दादा ये तीन बच्चे सिद्धरा तो जमा पलार वफाश से वे उमे जड़ल भाई ठोल मार सर ये तिमानान भी वह सदी आखल को तजम पैगाम रकम से कम कलक नशे कर से भी रिक्वेस्ट दर लकोम चिडेर बची लाड़ रो स्वाश मई मका वही आओ जब दो बेम अमीर साहब तासू भी चेरा कल योजे कल बल जमा घंटा आराम ने देखा खा पल्ला मा दिए कि दादी खल को तुम्हारे मीन मोहब्बत ते चो मुंग द पेशेंट रखे हुई अलहमदुल्ला मुंग रिजल्ट वर्क हु अल्लाह जी दगा खल को लड़ी उम्र वर्ग की छिपा मुंग इतबार की यकीन की भरोसा की खैर की बस में हमसे नो जो खुचा तो गोर मा नो ओड़ में खपकी गिम डेर ज्यात हकीकत खबर अदा छे पदे रोजे के रोजा पखलेम तड़ेर मसरूफ वे कल द मिलमानो रा तक दा खुद से सेंटर दे छदा खुशगार न पा दिखेगी न कम कम मुफ्ती से मुफ्ती नदीम से उम्र के अल्लाह बरकत वाजी कल अगर खता कल दा नूर फनकारान रा खतावी कल दा दी मरीजान को बच कम दे रा खतावी ब्या सात पर सात रिंगूशी कल इस्लामाबाद कल पिंडे कल कराचे औ कल बुनेर औ कल स्वात दास्ता मंडी तिरली दी दा सो रे ता सर मार अब तक इदा चे कल खशमा ता तो मा रिंगो को तब कल पयोजे के कल पबल दे दा उता मा दो रे मख के टाइम वा सुनो अल्हम्दुलिल्लाह ते पजेवी अगम चे रालम न दसे शोगिरे हाल लियो चे सेवा जन शमवेले नु जब दा मच अल्लाह ताला जिंदगी दर की अल्लाह ताला जवंदर की शि खल को खिदमत के अतासु खबर बार बार कवी शिबई द इंसानियत पकार शि सड़े नो आगा दा विच द यो इंसान जवन बच कवल दा तमाम इंसानियत जवन बच कवल ली औ दा नशे च कम ने दा बिल्कुल मर्ग दे दा बिल्कुल मर्ग दे नो अल्लाह एहसास उप जवन की बरकत वाची औ दा नतीजे टूल आवाम त च कम ने दा खकार दा चि संग बई दा उ सिंग अल्हम्दुलिल्लाह दीशु देर मनना ग्रानु को थुन को मोहवा से जड़ा के जुआन दे खुआड़ उछले के खुशहाली हूँ मुको जहांगीर बेटा आ जाओ इधर शिमेल आप लोगों के लिए आए इधर काशिफ फिल्फिर फाउंडेशन इंशाल्लाह इन लोगों के लिए अच्छा पैगाम और इन लोगों के लिए ख्याल करना है भाई यह भी माशरे का हिस्सा है ठीक है ना बच्चे देखल को बेइज्जत को सवर तो हुआ ये कुर्बान वही शडल बडल खुदाकार खले की वो सीने ची बेरोजगार खले की उस्ताद सो दत वेश चुकालो माशुमा रे सर तोर अगर जे मु खुदा तू कालो माशुमा बबुर का की साथू आ वो स्तर की बतियो बासम का स्तर को ते चौका तलो मै टूले मिने दे स्तर को सरा कड़े दा वो जन का बेला ताने वे नु मड़ बवे मर का द खफगान वे नु मड़ बवे प जन की खुम यो लाल स्तर की दे रिजक का द खान वे नु मड़ बवे सो प मिन कलका की द साथ में ज कभी ईमान वे नु मड़ बवे स्तूर तमे कतल खु पस्तूर के रणा न व मिन में कवल खु पजलुन के व انا واخکلی پسدر نه نازونه وړم مال استاله پلار د کور نه راضی او زغریب خزان له مزدوری کوم مال د سرکار د کور نه راضی مال د سرکار د کور نه راضی وای چانټا بچي ګوره ته ته چې یار ته سا واخل نو زم ټیک دا لګ بای بیا لاړو څومره کتابونه لیکلي دي دا راته وای د کتابونه وړیر نشته و شعر او شاعری د سرجی جوړولې شم دا د خپل جوړ کړی دا لیکلي دا چانه دي زکړی دا وای زدا غوزه نه دی چې سدي چالو کوي وای ستا په خپل سرجی قربان داله خانن دل راغله دغه زمون ځوان وې څنګه چې پیغام کې ارمانونه راځي د سینې مالا د مینې محبت شعرونه راځي په شعر او شاعری کې مې څوک غلولې نشي ځکه ما ته ډېرې کارنامې د شاعری راځي او د انتظار شمې مې ډېرې کړې دي د امیر صاحب د خاطر براله او بدرې شعر زیات راځي او د خپل قسمت وخلې يم د جانان غمونه را لړل کې ډېر بشمار راځي خپل قسمت والے جانان څوک دی بھائی زما خیال بس بھائی अगर स्तर गेम दे याद है कि स्तर गेम दे याद है कि भाई लाड़ी बस हां सर जी वही छेड़ी रोजोर और वाली आवाज डेरी अब हाउ द डेरी आराम खुद गप शप लसात देखो कोई लास्ट रातो ना को मीने तम तक लास्ट आओ कना मीने ब कवल वाड़ी कना मीने द गा द नुम मीने कोई मीने ब कहू हो तख्ते दल ब पगे भी उस ब वाला जवाब और के दास और तो छि मीने कवल वाड़ी ګوره دغه ماشوم د مې دا د کای د بیا په ماشومان دي چې زما هنوم مینا دی کنه ما خبر دی چې مینه تن سوا یا کنه مینا یې نوم دی یار داس نه وی چې مینه کول غواړي وی مینه ته ډالې کا مزه یو شعر دی مینه ته ډالې وی وی څه په وخت وخت کې انتظار کې مې د آشنا غمونه هیر کل څه وختونه والي مې سمې د سلګو ارمانونه بدل کل او منم غمونه را باندې ډیر دی خدای جانان غمونه مې هیر کل او زه په پرل باندې غټه تیګه کې دم جانانا خدای ستا یادونه دی ډیر مې همیشه مېر ز پاره هیر زب سیر کې ها راشه کنه یار سوي ورته تاسو راغله دې قربان دا
تاشیر دی بکی مینې لړاله وی چې بیا نه منازونه داګانې بدی سوکړي و چې بیا نه منازونه داګانې بدی سوکړي او په وړو خبرو مره وریګ او د زلکور ته مینې لټشته نه کونډشته به تاسو زرازه پکې اوسېګا او وی خوب چې په ګولو شي بیا دی ناراضي او یار چې په جرګو شي بیا دی ناراضي او ور شری بار ورته وای خوب چې روخ چې په وتو شي بیا دی ناراض ګورخه خوب دی مول په ګولو کو مطلب متاثر ډیر زیات خوشاله شم اور زیات ستاس نه خوشاله ډیر یم بیا خو بیا خو بیا خو بیا خو بیا خو بیا خو زیو خبر وکم بیا بس زیو خبر وکم زه ټول ته زستا سو مړخ یم ها بالکل زما مړخ ته په خوشاله شو کنه ډیر زیات ډیر زیات الحمدلله نور غازیان هم راغلی ستا او شی به زای برته مال ویلی صحیح ډیر زیات خوشاله مطمئن شم زه چې راغلم ما دی ارسته تو کتل بیا می تاسو تو کتل ډیر مطمئن یم چې چا بچی بیمار وینه کاشف ته دی راولی لگا کاشف آغ بیماران چائز بورڈر چرس وغیرہ رشی گوی او انفارمیشن کی انکوائری کی معلومات کی بیا راشی کاشف ویلفیئر فاؤنڈیشن تا ہاں او پر جی بیماران نی چاغت تو خے او تب کام ہی بدل تیرا ما دس نے دی وی کم نشا کی ڈوب بھی ناغ دے کاشف علی صاحب ترا ولی او ڈیر خزی دے خاص اسپتال دے بل دار چے دل تا خبر ڈیر زیاد کی گی ما نور دینم ڈیر کتلی دی خدا سے بکی نشتا ڈیر ماشاءاللہ ڈیر زبردست دی ماشومان ورته شعر شعری دا تم ورته سوي کنه مين خو ګوره یو خو دیمې او مين خو ډیر سي زکړي پهلوان ورسنه خو درو پهلوانا آجو بیٹا آجو بیٹا سنگه خیر دې سر جی حالات واقعي یاد کړی شکر الله سب ورته وی کنه دستا غونتستا غونتستا غونتي ځوان راغلی سر جی بس دی ته دا ورته ويم چې بس دی ډیر مننه چې مونږ ترال مونږ ته ویزیټ وکړو او مونږ دلته خیلاج روان دي تربیت هم کیږي او بس او بس خبره خط خبره خط س شعر غزل ټپ درته وای کنه سر جی ناراضی دی به درته وای کنه سر جی دی دی وای بس زګنا غورا او شعر به درته علیکم وی ګل په بوټي کې مزکړی شوکول نه گل پا گل کر پا بودی کی مزا کی شکول نا او دیدن لگ دا یار مزا کی تنگول نا آئی دیدن کاشی پری بڑیر نا تنگا وی بس آجز اسی بیمار دیو ماشاء اللہ بس سوڑی ملالا دیر خراب کر یو خبر کول غوار بکاشی پلی چی تنگ شی بای خوان کئی زج پازاب شم اگرزم رو اگرزم محنتو کم بای اگرے گم دیر مزا را کئی لو بلکل کاشی پلی امساسو کشر دے کاشی پلی امساسو بھائی دا دا بویم دا افغانستان پختنو دا پاکستان پختنو اورسیز د دې کشر دې کار به کوم په انسانیت باندې او پرې چې داخله کم تنګي سم مزه کوي کنه یا بس خبر خو دې سید هو ما چې تاسو دې کړه تر څو ته قتل نزوس خبر کیږم ما کوم سنولې دې نه خلک کوئی بس اسپیټال دې او کاشف ته اغه او دغه او چې کله یو انسان دل تراشي ارسو وی نه بیا ورته پته لګي دا وګوره په ما باندې خفه شو ما باندې خو کور کې په لخصم نه خفه کیږي دا څنګه خو خپل زید او دا خو خبره چې دا ستا بچی دی رونه دی دی ارس دی کنه نه ما ته لکه دل تر ستړې جون دی تا ته به یو خبرې لمی یانه د دې اور کوټه بچنګې د راوی انا بیا کنه ور کوټه غونې بچکه وګوره دا چې یو لوروي کنه او دا چې وړې وی دا پلار ته مور تړې رخوا کوي بالکل ته یقین او ساته پاله چې دل ته دی ته شپې سبا کړې دی میاشتې میاشتې دی کړې دی هغه خپل بچنګې هېره کړې دا ما پته لګي ما ته لګي دل ته دی ته پراتی و دې نه دا خلک سبب پاله چې دی بچو دا چې دا امیر صاحب دا هم زمونږ بچی دی او مور پلار مونږ لره کړی د امانت دی د دې به مونږ خیال ساتو کتون کو پاکستان تر روان یم الحمدلله دغه ما شومان ډیر زیات خوشاله دي لکه ټول داس په مینه مینه ګوري وای په ظلم سد یار ګوره مین راغلی دا ها ګوره ټول غلی غلی خان دی او بیٹا سچي ازيده چې مینه راشه نو مینه خو بیا یې لري ا راشه دی خو مینه ویلکم ویلکم کیا بیٹا ابي بولو سچي دل له وس خوشاله شو مینه را لم مینه راغله کتون کو دي ما شومان له 400 کرا قسم دی خوشاله کی مونږ هر چاته وای موست ویلکم مینا سمره دنه خوشاله ستا ماشو بس الله پاک ته خوشاله ساتي او د دې زیات ته الله تعالی خوشاله ساتي او تاسو سره د الله دین خوشاله ساتي او اخیری میسج به دا کم د دې ماشومان مور پلار ته چې د خپل بچو خیال په خپل ساتي چې غلط ته نه ګرځي شپه کې بار م پرې دی نه وخت م پرې دی خو زمونږ مرګري زمونږ په شانتي غي تم زما دا میسج دی چې د مور پلار منه زګه چې مور پلار د انسان په کار راضي بل څوک په کار نه راضي
څوک ناراضي بچو خوشاله شوي مینا راغا سر جی او جی دا سړی خلک راتل غواړي را دي شي دل سر جی بالکل سر خوشاله کی بل منو او جی فزر بس خیره کی ما تو ګورا امیر صاحب نو میسج خپل دا ویډیو زل غټوم پدې چې وای دا ویډیو خلک ګوري خوخي اوکے اخره کی ورته یو غزل ټپاو بس وای سر جی شیر بولی وی ما یار وی څوک چې د یار کلی تلاړ شي چی بی دی دنا تی رازی نو مردی شنا خلق سیلو ناکڑی اختر دے زد یتیم پشان سلگونی ولی اما قدر باپ و خلمیز تویزار ما بدخ پلی زوانے ویر پکی کونا پا مخ کی زی پر استو گوری یا تی سورک تی آئی زو لی دلی ام آزم کو دو اسمانو دا دے ٹول جہان جہانو دا دے مالا خوب نرازی پخوا کی پخوا کی می جانانو دا دے جانان جانان جانانو دا دے الحمدللہ دمر میناناک دے چی دل تی راجی بھائی یو دی مشمان لمین ورکوی یو جہان منن خوشحالو سے پختنو بلکل انکویریو کی انفارمیشنو کی معلوماتو کیو بیا کاشف فلفل فونڈیشن تر آشی دا دستاسو آواز دے ہر کل رات لے آشی اندر زیبا خیر ہے کہ میسیج پیغام میسیج نمخ کیو کامیڈی کوما مرگری دا خبر روکا کنا دا تاسو ہوئی وسلا ناد دے ہوئے کس دے ہوئے ٹپا دے ہوئے یہ ٹپا کی دا ہوئے چے ٹول خلق اددی کبیخ دی مالا خوب در آشی پخوا کی بھی نو دا خبر جی حقیقت زکه دا کنه چې دې چې کم دې سنټر کې دې کاشف سنټر کې نو دا چې کم تاسو تخکار لګورته خو دا دام شماره لري نشم د زر زر کنه صرف ماشومان دي دا صرف ویم کنه دا دنه په سیکړو باندې لو د پراتی دي نو چې رااله ما کاشف به ته میرا مرګري غټول ود دي نو نن د سور ز جی نن د اتوار و ز سور دا اتوار و چټي اتوار پر ز ټول مریضان چې کم دا مشران دي پکې کنه دا ټول ود دي نو زکه چې دي دا یو ورځ ورته ملاویږي دارم او زه به دا وایم چې دا واحد دا سنټر چې دلته ورته د نن ورځ کې مکمل خبر کی خوبونه خود دي وی د دې دلته سکار دلته کم ګوټ چاري کوي یا دلته لونه کوي یا دلته چې کم دی دا سه تعمیر کار کوي دلته چې کم دی یا سه به مونږ دی یا ذکر دی یا تلاوت دی یا خوراک دی یا زموږ د کمزور خلک راشي ورته لګ ډیره خبرو کې بیانو کې یا ورته فنکاران راشي یا ورته مفتیان حضرت راشي نو سه د سنټر والا غریب کم کمانډران دی کم عملی والے دی د خو خو ناسم نوی نو نن ورځ کم دی دی ته لګ آرام کیږي نو الله تاسو خوشاله باد ساتي دا سنټر تاسو یا ساتي کاشف علی ویفر فاونډیشن دا ډاګ لارا دا بنظیر دفتر سره دا ټول ته الحمدلله معلوم دی خو بیا مو وی دلته چې دا چا داسې مریض وي چې آیس پاوډر چرس رفین دا کم نشم چې نومې نشه ده ځکه چې هر نشه حرام ده کل مسکرین حرام پیغمبر اسلام فرمی هر نشه حرام ده نو کم کچ داسې نشه کې اختوی نو به لحاظ دې سنټر ته راولي دی بور سره گزاره بم کې ان شاء الله خیسته طریقې سره به تربیتوم کیږي دا ګلونو غونټې ما شومان دا د مور او پلار نه جدا نه پاتې کیږي یقینو کې یو میاج دو مخ کې کم نه یو دوه واړه واړه ما شومان یو د نهو کالو یو د دولسو کالو اغه دلته علاج کو وخت تیر کو لاړل او چکر دل ما غي د قتل نو غي پسلګو باندې جړل اغه نه کیږي دې سنټر نه دومره ماشوم چرته د مور او پلار نه بغیر جدا پاتې کیږي او دلته دومره مینا ورته ملو شو د کاشف صاحب د پوره وجه باندې او د دې عملې په وجه باندې د دې خپل کوم ډیره مینا چې ما شومان په سلګو لا غیړ نه کیدو چې دلته نه لاړ شي نو به له دا چې خپل بچی وي دا چې د خزو خاوندان په نشو کې ککړي دا چې د پلارانو بچی وي د چارونو وي دا ان شاء الله دلته راولي خیسته طریقې سره به تربیت کیږي دلته په زرګونو کسانو علاج وکړو او دلته نه روغ رمټ چې کم دی لاړل ډیر الحمدللہ ما سره په اجتماع کې په جوړ کې ملو شل او ما ته زیدونه پیژندم لمون نظروم کمزور دي او به سوک سوک بیا ساتي او دا کاشف صاحب سنټر کیوم کړه نو مې دل ته سکه دا خو زمونږ جوړ دي زمونږ اجتماع دا وینه سلور میا شل راغلی په خپل خوخه باندې راغلی دي او قسم در ته خوم دل ته دا ټول کم مشران دي دا ټول سلور سلور میا شل د پاره تیار دي خو چې لګ ان شاء الله دا وخت پوره شي دا د الله په لار کې وزینو دا یو ډیر غټه خبره ده چې د دې سنټر د فارغې دون پس کم دي ډیرو د دې بچو ټول ان شاء الله نیت داده چې مونږ به زموږ مدرسو ته ان شاء الله
بزی مدرسو تا او لوی زن نو د پراتی دی خوب نه خراب ما بیا به ان شاء الله سټیم شي دی بټول ان شاء الله سلور سرو میا شو لزی نو اخره کې ټول عوام تا د مین دو خیندو تا د رونو خیندو تا د ټول ته دا پیغام ورکوي ورکوم دا چې د کاشب بیت ډیر دعاګانې کوي د درونو ته دعاګانې کوي کم دې سنټر کې خدمت کوي دې ته انتهایی دعاګانې کوي।